چې نن خو مونږ راغلي دلته یو کنه جی ډاکټرانو پسې راغلي دلته ټول نمبر چې کم نه نن راغلي دلته یو مان سب ورو کې کنه یو مان حجی صاحب یو مان را کرلا حجی صاحب یو مان حجی صاحب یو مان صرف ګور خلکو ته خوب کنه خلکو ته خوب یو مان حجی صاحب یو مان کیمرا ته بند کړه لک سب ورو کې کیمرا بند یو مان سب ته کیمرا عمر بند کړه حجی صاحب څنګه کیمرا بند کړه اچانک ورزو ته بند کړه عمر کیمرا بند کړه کیمرا عمر بند کړه کیمرا بند چې ما سره ستاسو ثبوت پروت دی نو بیا به تاسو څه کوئ تاسو ماته دا وایه به دا ځای بندېږي 200% به بندېږي بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ګرانو کتونکو زه یم فیضان جانی او تاسو ګورئ زما د فیسبوک پاڼه ګرانو کتونکو موجود یم په پېښور کې راغلی یم جان محمد سرخه دي چې کوم پیر دی هلته راغلی یم موجود یم دی باندې منن ورځو اچانک ډېرو ملګرو راته ویلي چې دی باندې به اچانک ورځئ او د دې کار د دې دا کار به مونږ ته خوی په دې باندې به پرده نه اچوم نن ورځو دا پیر چې کوم دی دا رجسټر دی یا نه دی جان محمد سرخه دی پېښور راځئ جی اچانک ورځو څنګه لې ته بخښه ته جان محمد سره د دې دل تک پیر څه تاسو څه زو سره نه نه یو مان صاحب ورکه تاسو یو مان صاحب ورکه جی یو مان صاحب ورکه ډېر خلک چې کم دی یو مان راکې جی کنه یو مان راکې جی ډېر پیران راوتی رینن صاحب ٹھیک شي جی ډېر زیات مې اوریدلې و چې دی کم دی رجسٹر دی ٹھیک شي جی نن مونږ به خپل کیمرا باندې چیرې دا خو کنه چې دا سنگ رجسٹر دا کار دی وروره کنه چې تلار شي چرته نور زینو تلار شي چرته نور بدملیانه په دې خارونه کې کیږي هغه هغه معلومات چې نن خو مونږ راغلي دلته یو کنه جی ډاکټرانو پسې راغلي دلته نمبر چې کم نه نن راغلي دلته یو مان سب ورو کې کنه یو مان حجی صاحب یو مان را کرلا حجی صاحب یو مان حجی صاحب یو مان صرف ګور خلکو ته خوب کنه خلکو ته خوب یو مان حجی صاحب یو مان کیمرا ته بند کړه لک سب ورو کیمرا بند یو مان سب ته کیمرا عمر بند کړه حجی صاحب څنګه کیمرا بند کړه اچانک ورزو ته بند کړه عمر کیمرا بند کړه کیمرا عمر بند کړه کیمرا عمر بند کړه شاو بیا یو مان حجی صاحب یو مان را لرا کې بیا خبره کو یو مان را لرا کې حجی صاحب یو مان را کې خو سنی دی ویلې مو خو سوي نه دی کنه حجی صاحب صرف ګورو چې رجسٹر دی یا نه دی تپوس صرف ته پوس پوښتنه نه ده معلومات کوم دل تکو درې دل زور شي کیمرا بند کړه نه نه کیمرا بس بند ده کیمرا بند ده حجی صاحب کیمرا بند ده ګرانو کتون کو رالو جان محمد سرخه دي چې کم پیر صاحب دي دلته کې چې اچانک راولو تاسو چې سنگ مونږوي ګورو چې دا سنگ رجسٹر دي یا نه دي ډېر زیاته موریدلې دي نوم نو نن چې مونږ دلته رالو راځه یو مېن راځه کیمرا مېن صاحب راځه جی صاحب جی صاحب یو مېن ګورنو تاسو جی صاحب لک راغلو استاسو چې دا کم جان محمد چې کم سرخه دی کم پیر صاحب دی دا راته وایه چې دا سنگا نن سبا ډېر خلک مونږ د غینورو چیرې د دې د کار به تولې ده به تولې خو نه دی روړ مې دا خو بغیر تحقیق نه تاسو وې او دا ناجای سره دا تاسو دا سو کې پہلا کنفرم کوي بیا را نن بچره تاسو مونږ ته وایې کنه چې دا سنگ دا رجسٹر دی یا نه دی الحمدلله رجسٹر دی جی دا سرکاري ما ته اجازه نامه ملاو دا های کورټ په ما باندې میډیا بند کړی دا او یو خو بلتا مې کو نو ولا راشه خپل شو پورا کوي دا راته وای غنه تاسو مطلب سس تاسو تعویز کوي دم کوي تاسو سس کوي مون خو جی تعویزات کو او ساختونه وغیرہ ورکو مون له بیماران نه ازي دکړه بیماران مینې محبت کارو نه کو باقی نه جایز کار کو نه نو دې کې خو غنشته دي بد خبره نشته زکه یو خبره تاسو ته کوم غنه چې ما سره تاسو ثبوت پروت ته ٹھیک شي جی نو بیا به تاسو څه کوي تاسو ماته دا وای د دې جواب بالکل رور مې ته ما ثابت کا چې څه ته ثابت کړل نه
ثابت دیکھو چې ستو یا زمانہ به اندازې بندي 200% به بندي په خپل استاپ مخ کې بدل دغه تعالی چوم زم زمون دلته 35 سال ریکارډ دی مشر اجی صاحب د الله پاکو بخي او وی بکی ناشتو اوس اتنان اجی صاحب کې نی په خپل او هغه چې دی نو میډیا مخ ته راځي نه دراته وای کنه چې نن سبا چې کم دی ډیر زیات خلک کم د غل راضی تعویز لا مینه محبت والا زیات راضی جی او یو مینه محبت چې ډیر شوی ډیر شوی دی اصل کې ټیک ټاک د دې دور روان دی نو بس لکان دی او نوې نسل له ټولوم دی طرف دراته وای چې تاسو له تعویزو کې نو کار کیږي کنه مطلب غیم بس تاسو ته پیسې والے او غیب په مخ او تاسو دلته کې نه جن الحمدلله کارونه ډیر شوی دی کارونه الله پاک کوي او انسان ورته وسیله کیږي مونږ خپل کوشش کو خپل مهنت کو ان شاء الله داغه بیا رزلټ هم راوځي مونږ سره کافی مریضان خښوي دي ناجایز وي کنه او تاسو ولا کار کوي بیا نه جی ناجایز څه وای تاسو انکار کو جی صفه او جی نه کی بالکل بالکل ناجایز مطلب څنګه کار مطلب دا څه چې مطلب وای چې را دا ساړی براله پکړ ورځي نه جی نه دا خو د الله کار دی جی صحت مغه شفا مغه ورکی بیماری مغه ورکی لیکن انسان سے نہیں شکول او جی مطلب تا سکول شے نتینا مطلب دا دا بالکل نہ چھڑے نہ رور میں الحمدللہ مسلمانان کلمہ تا سم ہوئے مونگا موئے صحیح دا نو پر اسلام کے دا شے ناجائز دے باقی کئی غیر مسلمہ کئی خواہوی اخپل طور طریقے دی اگوی پوشا دا اگوی کارون پوشا او کپا کم خلکو باندے دا سے کارون شوی بھی دا غا توڑ الحمدللہ جی سب کئی در تو ہے تا سنن مونتا او خوے کنا تا سدی کم سنگ رجسٹر سدی تا سو لک سمون تو خوے کنا چ مونگو ایو کنا دیر خلق بم گوری دا ٹائم صحیح دم بیا د زم وہم کنا چ تا سو تا سو تم ز ثبوت خیم بیا کنا یو تا سو دما دین مخ کی موی او تا سو منے دا تا سو دا خپل لغو خ چ سنگ رجسٹر رور رور می دا ہائی کورٹ نے رجسٹر دے دا ما سر ڈگری نے لگی دلی دی او ٹیکس وغیرہ بیا خبر کم ما سر اجازت نامہ دا او غیر قانونی نہیں مناست بلتا خبر ده که یو سړی وی چې زما کار روزګار نشته صحیح ده او داسې خوشې ته شي ګرځي تاسو لرا چې یاره مال سه تعویز وکړه چې زه لړ شم چې ته نوکری راته خو ملو شي سرکاري په پوسټ ولګم نو کول شي الحمدلله کو جی اجی صاحب کوي دا قران او ذیفه ورل ور کوي او جی روحانيات دي تاسو ما سره دا کتابونه ټولو ګوري لیکن به یو غیر اسلامي کتاب نه یا داسې کتاب بنی چې هغه کې سولټا سرات وي هغه وي لکه خلق استعمالی نور خلق چې کم دي او دا تاسو ماشاءالله ډیر ښه اقدام اوچت کړی چې تاسو راځی دی کې به خلکو ته پته لګي ګوره زه رام لم په دې وجه چې یاره تاسو ته کتونکو ته ذخیره کوم چې تاسو وګورئ ستاسو کار وګوري نو لږ خلکو ته به لږ دا پوینټ نه ښه ښه موکل لکه دې کې به خلکو ته دا واضح شي چې یاره کم خلک صحیح دي درست دي او کم غلط دي او الحمدلله زه ټیک یم ځکه تاسو سره ملاو شم او حاجی صاحب چې دې کار مکمل په ګرنټۍ کوي او مثال په طور الله پاک کارونه کول والا دی انسان په کار کې سر رکاوټ راشي یا دا غ کارونه شي نو بیا مونږ چې کمی پیسې هغه نه اخستې وي خپل خرچه چې کم لګه ډیره شوي ولې چې با کارونه کې مشک لګي امبر لګي زعفران لګي نو هغه شیزونه ډیر ګران دي نو هغه لګه ډیره خرچه دي سره کو باقي هغه مونږ پیسې واپس ورکو دا زموږ ګارنټي هم دی د پاره مونږ ورکو یاره مونږ دا بار بار وایو 100% ګارنټي دا ګارنټي مطلب د کار هم ده او د پیسو هم ده مطلب ته مال راغې چې را رور میں دا مسئلہ ده دا پریشانی ده زما ته بتا لرو چې ټیم در کم کاغې دنه کې کارو شو صحیح ده کوونه شو طالب استا پیسې واپس ملاو شي او جی ګرانو کتون کو ما چې سنگ وجی سے ته وې چې رستا سو ما سره یو ثبوت پروت ته نو دا ما اس یو غفو لګو دا ما اس یو غفو لګو ما چې وجی سے بو ګورو چې ته دا غش غبرو شو چې ته وې چې مطلب دا خبره مکوا ثبوت شته یا نشته ما دې بلک دا خبره چینج کی خو جی صاحب دا مې سره غف لا ګولو ثبوت نشته دی ثبوت نشته دی او دا ما صرف تاسو دی دغه ته وزټ کولو ما چې دا تاسو دا دغه خو چې دا رجسٹر دی تاسو څنګه سکوي څه نه کوي ټیک شي جی جی خمو کو ما خدا کول غختل او دا ډیر تاسو خو اقدام اچت کړي هر اوم دا چې ځای خلکو نه معلومات اخلي یا وینا تپوسونه کوي نو چې کم خخ لګي اوبه خام خا د سر ملاویږي او چې کم ډوګ بوګ بیا په خپل سیټ ته شي تاسو څه څه تعویز کوي دا لګو پورا ظاهره کې پورا خبر هو کې کنه چې تاسو څه څه تعویز کوي څه څه دغه کوي جی بچي مونږ مینې محبت کار کو کور کې جنگ جګړې وي بے برکتی وي یا درونو خپلو کې نه لګي جائیداد مسله وي دروازدار مسله وي نو د دې تعویزات اجي صاحب کوي
او مکمل گارنٹی سره کوي او ان شاء الله څه شکایت موقع بنه گرانو غتون کو نن چې مونږ کم پېښور ترتلو او جان محمد دی چې کم سرخه دی چې کم زوی دی ای سره مونږ راتلو پروګرام کول نو مونږ ورمنه تاسو کړو پر روډ باندې د بدرې کسانو راته وې چرا ډېر زبردست ډېر خوله او کارم خده مطمئن به ته نو دا غینه مونږ تاسو کړلو بیا علم راغلو اچانک راغلو او یو د دې چې کم دی برند دی او ډېر زیات خلک پیژنې نو که تاسو راتلل غواړې نو منې به مطمئن کیم علاوه بیا تاسو کار کیږي نو ګران غتون کو بسکرین نمبر چلیږي تاسو زر تر زر رفته کولې شي چې مال او زما کې مرملي اجازه ترکه پډې لوي رب سپارم